داسې بدبخته هم مونږ لیدلي دي چې کله د روژه ماتي وخت لږ وخت پاتې شي نو دا به خپل نسوار او خپل سګرټ په دغه ټیم کې برابروي. حالانکه دغه داسې ټیم دی چې په دې ټیم کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ثلاثه لا ترد دعوتهم، درې کسان داسې دي چې د هغې دعا نه رد کېږي. یو په دې کې روژهدار دی، بل امام عادل، بل مظلوم. په دغه ټیم کې دغه انسان چې د دعا ټیم دی چې هغې ټیم کې رب العالمین وایي چې څه غواړې بنده وغواړه زه یې درله قبلومه. په دغې ټیم کې رب العالمین له ته محبوب وي او دا بنده رالګي سګرټ په لاس باندې نیولي او سګرټ ته کوي او خپل روژه په دغې سګرټو او نشو باندې ماتوي او په نسوارو باندې ماتوي. ای ظالم او ای بدبخته چې په دغې ټیم کې تا ځان په الله باندې ونه بخلو، کم ټیم کې به ځان په رب العالمین باندې بخي. داسې بل کم وخت به وي چې ته به الله له په هغې کې خپل فریاد وکړې، راشه خپله ګناه پرېږده. په دې ټیم کې خپل الله له متوجه شه او دغې ټیم کې الله نه دعاګانې وغواړه چې رب العالمین یې درله قبول کړي. دغې ټیم کې هغه طریقه باندې عمل وکړه کوم چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې باندې عمل کولو. د امت کم طرف ته لاړو، کم طرف باندې روان شلو، خود سنت طریقې خلکو پرېښودلې، نشو تماشو پسې روان شو، ګناهونو پسې روان شلو. الله رب العزت به سبا څه جواب ورکوو چې الله موږ په روژه کې کم طرف باندې روانو، موږ په روژه کې ستا د نبي سنت صلی الله علیه وسلم ولې پرېښودلي وو؟